Hey, Moulana. Moulana sahab. Moulana Fazal Rahman. Moulana Fazal Rahman sahab. Nazım da? Ma böyle da. Dediz ki gani patar da kuşam değil. No sana kadar. Ba pakhir agalei müştata salam. Pakhir agalei müştata salam. Dasta ki adatu vafata salam. Da garip avam de ksar kuşafit. Dasta gul değil lirgar kuşafit. مولانا فضل الرحمن کی عادت ملگی چکری دا کم خدمت ملگی غریب تا پا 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 ورزنی بردو دا غا محبت ملگی پرزا پرزا ما دانن خانان پا هوا گرزی دا دستا دست یا سب ملگی دا هر غریب بای فلتا وردی دا دا خلی عادت ملگی ما جذبہ دا قوم پزڑت کی لری ہنگر دا غا غیرت بلگی لکب کے دا تخبر قوم ورکڑے نارا دا شیر تر حد بلگی تکتک تکتک پٹپا آخر کی میں اے مطالبہ اٹھا کڑے ہو دا پرسپا میں جو غوشتا شان میں جلسے جو ہوتا بیلا ہو دا ما اٹھلے ما پکور کی عبود تکلیف تیرا تا دا پریشر پپ تا غلط پہ لگی بس دا غم اٹھا لے بعد زمان اور ہیت غڑم تا سخن پہ لگی تکتیف مجھے دا بکر یو مروت و دا دولالی جو ترا ادا خو ولا کہ ما مکو ودا دونه ما پر شفا خو مو اسلام وا تا پورا تا ما سال دلا طالبې نه پاتې سي دې نه ما ته هره کې پاتې ها نتیر خان اور اره دا غره قال دي ته به خبره پته پر وې اچھا زمانه نتیر خان اور په اخر کې وتوي ما همیش په خندا باندې وخت اړوي نکړي د چا غیبت به لګي نور زس دلا با سو وایما د دې دولت به لګي زندگی کسی میں چاہتا پا خپل لاس انعام نے دور کرے پہلی بار تا دا 5000 روپے انعام در کہو کہ ما جیب تو آ چلے ما دا زب پتر جلسے سے اعلان کہو کہ پہ زندگی کسی میں دی مولا جیب دا والے پہلی بار میں دی مولا جیب ہوئے دو بر دیرہ خندری ہوئے بزدہ ورمہ